سماع الموتى دمړو دا اوریدلو مسله مړی اوري د انسانانو خبرې داوی تلاوت داوی دعاګانې او کني اوري دې مسلې ته علما مسله د سماع الموتى وایي. د دې مسلې متعلق سلور خبرو ته فکر کوي. کله مو چې دا سلور خبرې زده کړې ان شاء الله مسله به درته یاد شي. که بیا تفصیل غواړئ نو بیا به ځان ته نور کتابونه واخلئ او د هغې نه به دلایل راخلئ. نو څلورو خبرو ته فکر کوئ. اوله خبره اهمیت د دې مسلې. دې مسلې ته څه ضرورت دی چې بیانېږي. خو مړی دی یا دې اوري یا دې نه اوري. نو د دې مسلې اهمیت درته وایم. دویم نمبر د مسلې وضاحت او بیان. مسله څه ده؟ دریم نمبر څوک چې د مړو د اورېدلو قایل دي د هغوی درته څلور دلیل وایم فقط. څلورم نمبر څوک چې د دې قایل دي چې مړي ته اورېدل نشته نو د هغوی شپږ دلایل دي. هغه شپږ دلایل درته وایم. دې سره به مسله ختمېږي. اوله خبره د مسلې اهمیت. مسله اهمه ده که نه ده؟ ډېر خلک موږ او تاسو ته وایي چې د دې مسایلو بیانولو ته څه ضرورت دی. نو دې ته ضرورت ځکه دی چې دا د اسلام او د دین مسلې دي او د اسلام او د دین احکامات دي. ډېر خلک دا غواړي چې دین را کم کی او دا مسلې ترېنه لرې کړي. د دې مسایلو موافق عقیده خلکو ته خراب ښیي نو دین کمای. مسله دا ده څنګه چې د دین زیاتوالی بند دی دین به نه زیاتی، داسې د دین کموالی هم بند دی کمی به هم نه. ستا چې درې جیره به کوري که نه درې جیره به څومره ډېري او یو سړی راځي او ستا دیوال در نږدې کوي او کور دې کمی نو ځان پې مړ کې که نه. ته څوک دې ته پرېږدې
چې زما د کور کم شي اگر کستا ورته ضرورت هم نه 3 جیره به خو ډېر ځای دی که د یو سړي 200 جیره به ځمکه یي 200 جیره به سمه ډېره ده او د بل سړي ورسره پوله یي او دا ستا طرف ته چې کوم پټی دی او د دې دا پوله کمی او ګری یې ګرېدلو ته یې پرېږدي ولې نه پرېږدي ځکه چې ځمکه کې کمی نه غواړي نه په 2 ګوتو ځمکه باندې مړی کې او کمی نه غواړي ځانم پې مړ کې بچیم پې مړه کې دشمنی باندې ماوړي نو د دنیا سره خو مودا معامله ده او چې خبره د دین راشي نو بیا وایي څه ضرورت دی والکه دا ستا چې 200 جیره به ځمکه وه نو څه ضرورت چې په یو پوله دې سړی مړ کاو نو چې د ځمکې قدر دې په زړه کې پروت دی او در باندې ګرانه ده نو د هغې کمی باندې خو مړی کې خو چې دین دې زړه کې کم دی او قدر دې زړه کې نشته نو د دې کمی تا ته هېڅ شی نه ښکاري داسې نه ده ښه د دین زیادت هم بند دی او د دین کمی هم بند دی زمونږ د مسلو مقصد دا دی چې دین دې څوک نه کمای بس دغه دین دی او مونږ ته راغلی دی الحمدلله دا به قیامت ته پورې او څوک چې د دین کمی غواړي نو نه پرېږدو مسله ورته کوو زمونږ او ستاسو د نننۍ مسلې اهمیت دا دی تاسو ته ما ویلي وو که درته یادېږي چې څوک سماع الموتا مني د مړو اورېدل مني نو عذاب قبر به مني او چې د مړو اورېدل نه مني نو دی د عذاب قبر نه منکر دی که دی پې پوهېږي او که پې نه پوهېږي بعضې خلک په خبره نه پوهېږي چې زما د خبرې څومره نقصان دی نو نقصان دا دی چې عذاب قبر که سماع الموتا مني دا داسې مسله ده چې دې سره د عذاب قبر منل راځي او کنی منی نو دا ملزوم او مسله د عذاب القبر ورسره لازمه او عذاب قبر مهمه مسله ده که نه ده تاسو ته ما ویلي دا هغه لارې دي چې د عذاب قبر منلو ته راغلی وي نو دې کې هم ګیټ ولګاو دام بندی دې دپاره چې عذاب قبر ته رانشي کنه ځکه چې اوري خو ژوندی کنه نو چې ژوندی نو دته به د قبر سختی او راحت رسیږي او چې نه اوري خو مړ به نو چې نه اوري نو دی په عذاب او په نعیم او په خوشحالۍ څه خبر شي نو ځکه مسله اهمه ده ښه دویم نمبر خبره د مسلې وضاحت مړی اوري که نه اوري نو مړی 2 قسمه دي ښه یو انبیا پیغمبران علیهم السلام او دویم غیر الانبیا پیغمبرانو نه غیر انبیاء متعلق اجماع د چې اوري فتاوی رشیدیه 950 صفحه وګورئ پیغمبرانو علیهم السلام
متعلق د علماء اجماع د اتفاق ده چاغوی اوری د پانبیاو کې اختلاف نشته اما غیر الانبیاء د انبیاو نه غیر نو دې مسله کې موږ سره معتزله اختلاف لري د اهل سنت والجماعت عقیده دا چې بعضې مړي په بعضو وختونو کې اوري معتزله وایي یو مړی په یو وخت کې م نه اوري مسله در نه یېره نشي د اهل سنت والجماعت عقیده څه ده بعضې مړي په بعضو اوقاتو کې اوري معتزله څه وایي وی یو مړی په یو وخت کې نه اوري نو موږ ایجاب جزئی کوو او هغوی سلب کلی کوي مسله خو پوه شو موږ څه کوو ایجاب جزئی کوو او هغوی سلب کلی کوي هغه وایي یو مړی م نه اوري ولې لأنه جماد دا خو تیږه ده او دا خو لوټه ده تیږه او لوټه خو نه اوري نو مړی به د کوم ځای نه واوري موږ وایو نه بعضې مړي چې هغه مؤمنان دي په بعضو وختونو کې کله چې دوی مخاطب شي څوک ورسره خبرې وکړي خطاب ورسره کوي نو بیا اوري بعضې مړي مؤمنان په بعضو اوقاتو کې کله چې مخاطب شي او سړی ورسره خطاب کوي نو بیا څه کوي بیا اوري زمونږ عقیده دا ده نو موږ ایجاب جزئی کوو او هغوی سلب کلی کوي اهل سنتو کې یو عالم دی ابن حمام ورته وایي څوک ورته وایي ابن حمام یو لوی محدث دی او حنفي دی هدایه باندې شرح لیکلي فتح القدیر هغه یو خبره کړې ده وی مړی نه اوري وی اصل په مړو کې عدم سماع ده خو وی کم ځایونه چې په احادیثو کې په قرآن کریم کې راغلي دي دلته اوري دلته اوري دلته راوري نو مواضع د ورود هغه ترېنه مستثنا دي کله چې مړی ښخ شي او خلک ترېنه واپس کېږي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمائے دا مړی د ژوندو د پښو کشار اوري ابن حمام سے وایي دا ذات مستثنا دی بس اوري دلته سلام د ژوندو اوري دا ذات ترېنه مستثنا دی تلقین اوري دا ځای ترېنه مستثنا دی نو شان ورشاه کشمیری رحمه الله هغه ورته غوسه شوی دی دا ته څنګه خبرې کوې ته اصل عدم سما ده او مواضع د ورود کم ځای کې چې سمع ثابته ده او وارده ده هغه ته مستثنا کې نو د دې خبرې مقصد څه دی یو ځلې نفي کې او بیا ترنه استثنا کې هغه وایي دا خبره صحیح نه ده فیض الباری دویم جلد 400 صفحه کې وګورئ
مسئلہ مزدکنا انبیاءوں کی صدے اتفاق و اجماع چاگاوری اس کے سڑے ہوئی انبیاء نوری ندت مسئلہ ندیات. اما غیر الانبیاء دیکھے دو مسلک ہے دی. یو مسلک دا اہل سنت والجماعت اور دویم مسلک دا معتزلہ. اہل سنت والجماعت وی بعض مڑی چی مومنان دی پا بعض اوقاتو کی کل چی مخاطبین شی نبی اوری پا بعض اوقات. معتزلہ وی یو مڑے ہم پا یو وقت کے ہم ناوری زکا چاگوی دا عذاب قبر قائل ندی کنا. اگوی چی سڑے مرشی بیا دویم ژوند نشتا بس ختم قیامت کے بجوند دیکھیں گی او چی قبر کے مجوند دیکھیں او بے قیامت کے مجوند دیکھیں دا خودوا ژوند کے دل شو بلکہ دری یو دنیا کے یو قبر کے او یو قیامت کے او دا خود صحیح ندا. ناغوی دا قبر حیات نمانی ژوند نمانی دا چی ژوند دے نمانی نو اوریدل بتا سر سو منی دا قبر عذاب نمانی ورسا. مسئلہ مستقرہ نو دا زما والا موضوع چی دا سرائی کنا دا زمانگا قیدہ دا بیغم اگر زائی دا دی خلاف در تسوک یو دلیلم نشویانی. سو خبرش دعا درم نمبر خبرہ دا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا چھ بعض مڑی پا بعض وقتنو کی آوری. تفسیر روح المانی کی بیاو گو رہی والحق انہم یسمعون فی الجملہ. حق دا چھ دوی اوری خو بعضی مڑی پا بعض اوقاتو کی فی الجملہ دا مانا نو دا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا چھ بعضی مڑی پا بعض اوقاتو کی آوری. نو دا دوی دلائل در تویم سالور پا دی سالور با اکتفاو کی. اول نمبر احادیث تخفق النعال. رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں رسول اللہ مبارک فرمائیں دا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تھے شکل تاسو مڑے خخ کئیں او تر نروان شئی نو دا مڑی چی دی انہم یسمعون خفق نعالہم دوی اوری دا خلق دا پڑو کشارے. دا احادیث بخاری شریف کے مشتا مسلم شریف کے تقریباً دا احادیث و پاکسروں کتابوں کشتا. خزب درتا دا بخاری شریف حوالہ درک اول جلد او صفحہ یوصل او اتاویہ. دویم نمبر احادیث دا سلام علی القبور مختلف الفاظ بان راغلی دی خواہ پا مختلف الفاظ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتل مقبرتا. رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مقبری تراغے فقال السلام علیکم دار قوم مؤمنین وإنا انشاءاللہ بکم لاحقون. حضور پہ سلام کو
حافظ ابن کثیر رحمه الله په تفسیر ابن کثیر کې د مړو په اورېدلو 15 دلایل ویلي دي. څو دلایل؟ انک لا تسمع الموتى لاندې بیا وګورئ. نو هغه پکې وایي چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مړو باندې چې سلام کړی پاغې کې صيغه د خطاب استعمال کړي، نو چې دې مړو نه اورېدو نه پې پوهېږي، نو دا خدا سے خطاب دی لکه چې تیږې ته کې او تیږې ته کې خطاب کول خو هوښیارتیا او علم نه دی. نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم څنګه مړو ته خطاب کوي؟ نور علماء هم لیکلي ښه دا حدیث مسلم شریف کې دی ښه اول جلد دی او صفحه د 126. نور کتابونو د احادیثو کې مشتخه او په مختلفو الفاظو باندې راغلی 50 دلایل خود دین جوړېږي. خو زه تاسو ته صرف یو دکان خلاصوم چې دا دروازه خلاصه کوي نو د پروګرام دی. تفسیرونو کې احادیثو کتابونو کې بیا دې باندې چې کوم شرح دي د محدثینو هم دغه خبره کوي چې دې کې السلام علیکم صيغه د خطاب ده. کدی وانوري نو دا خو خطاب معدوم ته ده، دا خو بیا صحیح نه ده. نو د رسول الله مبارک د خطاب نه معلومیږي چې دوی اوري. دریم نمبر حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائیں رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں اذا مات احد من اخوانکم چکل یو دورون استاسو نمرشی فسویتم علیہ التراب او تاسو پی خور برابر کئی فلیقعد احدکم على رأس القبر یو دل تاسو نه د قبر سر دکینی ثم لیقل بیا دی وی یا فلان ابن فلان اے فلانی د فلانی بچیا فإنه يسمعه دا مړی د دی ویون کی خبر اوری ولا یجیبه خودمره طاقت پکې نشتا چې جواب در کې او تی واوري. دا حدیث امام جلال الدین سیوطی رحمه الله لیکله په شرح الصدور فی احوال الموتى والقبور یو جلد کې ده صفحه د سلور سلویخ. حافظ ابن حجر سے بھی یو کتاب دے التلخیص الحبیر دویم جلد دے او صفحه د 115 پاغه کې وای و اسناده صالح او سندم صحیح ده. سو دلیل شو درې سلورم نمبر احادیث د تلقین سړی چې وفات شي کنه بیا به د هغه خپلوان دی قبر سره ورته ودرېږي او به وایي چې فلانیه د فلانی بچیا اوس به درته 2 ملایکې راځي د یو نوم دا دی او د بل نوم دا دی تانا بدری پختنی کئی مر ربکا وما دینکا ومن نبیکا نو ندار شیں جوابون در تخیم دا سی بورتا ہوئے رب زما اللہ دے او دین میں اسلام دے او محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نبی دے
تلقین به ورته کې مړی ته قبر خو سخت خبرې دي سړی نه خبره یریږي سخت وخت یو عالم وفات شو زامنو ته وصیت کړه چې ما ته به تلقین وکړي تلقین یې وکړه بیا د شپې خوب کې ولید ویلې بچیه الله دې د سره د دنیا او د آخرت ښه وکړي قسم دې که ستا تلقین نه وی ما نه خبره یېره وه زه چې را ژوندی شم وار پار رانه خطا شو چې دا به څه کېږي او دې کې ملائک راغله نو بچیه ستا خبرې مې واورېدې نو جواب مې زده کړ نو چې جواب مې ورکړ نو کامیاب شو نو دې باره کې مختلف روایات راغلي دي کتاب الروح د ابن قیم جوزی وګورئ یو جلد کې دی ښه 14 صفحه فتح القدیر اول جلد 446 صفحه او شامی اول جلد 290 صفحه دا ورته سم ډیر دلایل وي ښه دا چلته ولاړ شي کنه بس دا ټول پکې سو کتابونه ممزان تواخلي ښه یو شرح الصدور د امام سیوطی رحمه الله خبر به پوښ ان شاء الله دویم کتاب الروح د حافظ ابن قیم رحمه الله دریم التذکرہ فی احوال الموتى و امور الاخرہ د امام قرطبی رحمه الله سلورم تسکین الصدور دا د سرفراز خان صفدر صاحب دی رحمه الله پنځم سماع الموتى د سرفراز خان صفدر صاحب وړوکی کتاب دی ډېر ښایسته کتاب یې لیکلی په دې موضوع باندې دا به ځان ته واخلي او څومره کتابونه چې په حیات الانبیاء موضوع لیکلي دي چا باندې حیات الانبیاء دا څومره کتابونه چې په دې موضوع لیکلي شوي دي تاسو ته فایده در رسئ په مسلې د سماع الموتى کې دا سره نږدې مسلې دي نو هغه رسالې چې واله یو کتابونه بس دام دي حیات الانبیاء باندې امام بیهقی رحمه الله کتاب لیکلی او نوم یې دی حیات الانبیاء ځان ته واخلي حیات الانبیاء باندې ښایسته کتاب قاسم نانوتوی رحمه الله لیکلی نوم یې آب حیات دی خو هغه لږ ګران دی د هر چا کار نه دی چې ښه علمي پروګرام د سره نه وي فلسفه باندې ښه نه پوهېږي او میبزي هدایت الحکمت ته صحیح نه وي ویلی نو بیا پې نه پوهېږي محمود الحسن دیوبندي رحمه الله فرمایي وی دا کتاب مې د قاسم نانوتوي رحمه الله نه ووی نو بیا پې پوه شو څه ګران کتاب او اردو کې دی علمي کتاب نوم یې دی آب حیات ښه کتاب یې لیکل سو خبرې شوې درې سلورم نمبر خبره د معتزله او دلائل څوک چې وایي مړی نه اوري نو د هغوی درته شپږ دلیله وایم ځکه دنیا کې چې څوک خبرې کوي خو څه خو به وایي که نه آیاتونه هم وایي او احادیث هم وایي خلک وګوره خلک وایي احادیث او آیاتونه وي خو تاسو یې نه منئ
نو شپږ خبرې کوي. اول نمبر د قرآن کریم آیت وی انک لا تسمع الموتى ولا تسمع صم الدعاء اذا ولوا مدبرين ان تسمع الا من يؤمن بآياتنا. یو ځای کې ده انک لا تسمع الموتى او بل ځای کې ده فانک لا تسمع الموتى. خو دواړه آیاتونه تقریبا سره نږدې دي. وی ګوره الله تعالی فرمایي ته مړو ته اورول نشي کولی. بل ځای کې وی وما انت بمسمع من فی القبور. څوک چې په قبرونو کې دي هغوی ته تا اورونکی نه. والکه الله تعالی خپل پیغمبر ته فرمای چې ته ورته نشي اورېدلی اورولی او صوفي صاحب ته راخوشی چې اوري. ولی په قرآن کریم عمل نه کوي؟ وہ جواب ذہن کے ساتھ ہیں. سو جواب د نیر نش. اول د ټولو نه آسان زمونږ استاسو عقیده سوا بعضې مړي چې مؤمنان دي په بعضو اوقاتو کې چې مخاطبین شي اوري. دا مو عقیده وکړه. قرآن کریم کې انک لا تسمع الموتى فانک لا تسمع الموتى د دې دواړو آیاتونو نه بعد ورپسې آیت ده ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا. کته اورول کې نو هغه چاته به کې چې زما په آیاتونو یقین ساتي. دواړو کې شته قرآن کریم کې وګوره. نو دا آیت کله په موږ رد ده. مؤمنان الله وی اوري او موږ هم وایو چې مؤمنان اوري. نو زموږ د عقیدې سره ټکر شو. ته به داسې دلیل وی چې بعضې مړي په بعضو اوقاتو کې هم نه اوري. او تا چې کوم آیت ووی نو د آیت خلاصه دا ده چې ټول مړي نه اوري بلکې بعضې مړي په بعضو اوقاتو کې اوري چې ان تسمع الا من یؤمن بآیات. څوک چې زما آیاتونو ته باندې یقین کوي هغه اوري. نو دا خو زموږ مسله ده. وما انت بمسمع من فی القبور دې کې خو اجمال ده خو تفسیری په انک لا تسمع الموتى کې ده. ولی قرآن کریم بعض آیاتونو تفسیر په بعضو کوي. بس ده لنډ جواب ته خبر ختم. کافر ځکه نه اوري چې په عذاب کې مصروف وي کنه. عذاب کې مشغوله ده. دنیا کې چې څوک ډېر غم کې گرفتار او تکلیف کې هغه اوري خو نه اوري. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې وفات شو عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سلام وک. هغه ورته د سلام جواب ونک. هغه ګیله وکړه تا باندې مې سلام وک او جواب دې رانک. وای قسم دې که ما ستا سلام اورېدلی. سلام اورېدل خو لویه خبره ده. په دې لار چې تللی نو ما نه یې لیدلی. ابو بکر صدیق صاحب فرمایل عثمان صاحب رښتیا وایي ځکه دی د رسول الله مبارک په فراق ډېر خفه دی. سړی چې ډېر زیات خفه شي او غمجن شي او یا د تکلیف سره مخامخ شي بیا اوري بیا نه اوري. نو دقه رنګې کافر نه اوري ځکه چې دی خو په عذاب کې گرفتار دی.
راځه سو جواب شو یو دویم نمبر زمنګ د مسلې عنوان د سماع الموتى د مړو اوریدل او آیت اورول وای اوریدل نه وای آیت کیسه دی یو اورول یو اوریدل دی اورول د دې ژوندۍ کار دی اوریدل د مړي کار دی نو پایت کې نفي د اسماع دا او زمونږ مسله صدا د سماع دا نو آیت نفي د اسماع کوي او موږ ثابتو سماع اسماع او سماع کې خو فرق دی کما بین السماع والارض دریم نمبر آیت کے نفی د قدرت تخا تفسیر مظہری نور تفاسیر گو رہی انک لا تسمع الموتا اے لیس فی قدرتک و اختیارک بیان تسمع الموتا ستا پا قدرت و اختیار کی نشتا چی تمڑو تاوراول نو زمان پا قدرت کے کل دے شتا نو زمان کار نہ نو نفی د قدرت الله کوي او نفی د اختیار نفی د سماع الموتى خو نه ده کړي سلورم سماع دو قسمه ده یو سماع حسی ده چې په غوګونو سره اوریدل دویمه سماع د قبول ده ډیر خلک خبرې اوري منی نه سمعنا وعصینا قبلیه نه نو آیت کې چې کومه نفي راغلی ده هغه د قبول ده او موږ چې کومه سما ثابتو هغه حسي ده کم چې موږ ثابتو هغه په آیت کې نشته کم چې پایت کې نفی دا اخو منگ نه ثابتو کم سماعت مراد سماع د قبول دلیل څه ده دلیل دا ده دا ټول مفسرین په یو आवाज وای چې انک لا تسمع الموتى کی د کی تشبیه د کافرانو د مړو سره کافرانو مشابه کړي چا سره مړو سره څنګه چې مړی ناوري نو کافر هم ناوري نو کافر حسی اورول نشي کولی اوریدل نشي کولی که د قبول د قبول که نه ده داسې نو د کافر تشبیه د مړو سره ده او کافر خو سماع حسی کولی شي خو سماع د قبول نه ده د قرنګ مړم سماع حسی کولی شي خو سماع د قبول او مون خو ثابتو سماع حسی ما يسمع بالاذان بالاذن چې په وګونو باندې اوري پنځم نمبر شان ورشا کشمیری رحمہ اللہ فرمائے وی سمان مراد عمل لے سمان مراد سنے منگو تاس محاورہ کی ابل توایو کنا ما سمیتا خبر دیوانا وریدا وایو کنا وایو پلار بچی تا استاد شاگرد تا پیر صاحب خپل مرید تا سوئی والا که خبر دیوانا وریدا ان دا معنا دا چې زما په خبره دی عمل نه دی کړی نو آیت کې چې کم سما نفی راغلی دا هغې نه مراد عمل دی دا مړی ستا په خبر عمل نشي کولی دی معنا ده دی معنا نه ده چې نه اوري شپږم نمبر افعال دو قسم دي یو ما تحت الاسباب بل ما فوق الاسباب
کم افعال چې ما تحت الاسباب دی دا غي نسبت عبد تکیږي. مزدوری میں اوکڑا زی میں کندکا کوئی میں ویستا موٹر میں وہ چلاؤ پیگی کور میں جوڑ کا دیتا ما تحت الاسباب وی دا اسباب لاندے نو کم افعال چه دا اسباب لاندی دا غی نسبت با بندتا کیں کم چې د اسبابو نه پورته دي ما فوق الاسباب نو د هغې نسبت الله ته کېږي لکه وما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. رسول الله مبارک د بدر په میدان کې شګې راپورته کړې او کافرانو طرف ته وشیندلې د یو کافر سترګو ته ورسېدې دا خو ما فوق الاسباب نو الله وی دا وشتل تا نه دي کړي ولکن الله رما فلم تقتلوهم ولکن الله قتلهم. مومنانو کافر دا کافران تاسو نه دي مړه کړي دا الله مړه کړي دي. نو دغه رنګ د مړو اورېدل دا ما فوق الاسباب دی. نو د دې نفي ذکر راغلی دا چې ما فوق الاسباب دی یعنی تاسو یې اورول نشي کولی که اورول کوي نو زی ورته کوم وما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. وما رمیت اذ رمیت کې رسول الله مبارک خو وشتل کړو لیکن الله ترې نه نفي وکړه ځکه ما فوق الاسباب دي کنه. وم نمبر دا نفي چې په دې آیت کې راغلی دا د دې تعلق زمونږ د علم سره دی. زمونږ په علم کې مړی نه اوري ولې موږ چې ورته غاږ وکړو راته نه وایي چې بچیه ولې او څنګه راغلی موږ د مړو خبرې اورو نه خو نه اورو. نو زمونږ د علم موافق مړی نه اوري موږ پې نه پیږو او چې اوري هغه د الله تعالی په علم کې موږ د مړي د اورېدلو ادراک نشو کولی ولې زمونږ علم خو د مشاهدې دی چې شی ووینو زمونږ په علم کې راځي او چې وی نه وینو بیا خو نه راځي. ذوالقرنین قصه تاسو وی په هغې کې راغله چې لمر ذوالقرنین ولیده وجدها تغرب فی عین حمئة غری ولیده لمر چې دا په چینې د یو بدبوی خټې کې ډوبېده او لمر خو څلورم اسمان کې دی. نو دې ته حکم بالمشاهده وایي حکم بالمشاهده. نو موږ ته چې ښکاري نو مړی نه اوري خو لیکن په حقیقت کې څه دی نو موږ نه نفي د سما الله وکړه چې ستاسو په علم کې نه اوري ځکه چې ستاسو علم خو علم المشاهده دی پیږي خو زما په علم کې څه کېږي دا اوري. سو خبرې شوې و جواب مې درته وکړه. دویم نمبر دلیل هغه دا دی اصول شاشي کې به درته راشي. یو سړی قسم وکړي زه به فلانی سړی نه وهم فضربه بعد موته پس د مرګ نه ووهه نه حانس کېږي لعدم الایلام ځکه دا ژوندی مړي ته درد نشي رسولی کنه او د قسم مقصد خو یې درد رسولو نو چې سړی مړ شي خو نه دردمن کېږي.
ومن حلف چا چې قسمک لا یکلم فلانا فلانی سړي سره به خبرې نه کوم فکلمه بعد موته پس مرګ نه ور سره خبرې وکړي نه حانس کېږي لعدم الافهام ځکه د مړی پویولی نشي نو تاسو احناف لیکلی دی او کتابونو د اصولو کې چې مړی نه پیږي نو دې ته مسله د حلف د دې جواب هم د دې اصول شاشي په حاشیه د ځان نه بیا وګورئ دلته یو قاعده ده قاعده دا ده چې بنا د ایمانو په عرف ده سمی وي قسمونه په عرف بنا دي په رواج بنا دي د خلق په عمل بنا دي حقیقت باندې نه دي بنا والکا یو سړی قسم وکي زبد دې ونې نه خوراک نه کوم سمی وي ونو نه خوراک او د دې ونې لرګې وخړو پوستکې وخړو نه حانس کېږي ولی ځکه د دې ونې نه خوراک نه کوم د دې خبرې دوه معنی وي یو معنی دا ده چې ټولې ونې نه خوراک نه کوم نو هغه کې میوه هم شامله ده لرګیم شامل دی نو دا معنی حقیقی ده خو په عرف کې او په رواج کې نه ده دا خو نه ده څوک د ونې لرګی کله خوري عرف کې مو نشته دویمه معنی عرفي ده زه به د دې ونې نه خوراک نه کوم زمونږ او ستاسو په عرف او په رواج کې د دې خبرې څه مقصد دی میوه نو که میوه وخوړه حانس دی او که د ونې پوستکی او لرګی وخوړه نه دی حانس دا معنا نه ده چې دا خبره دی ونې ته شامله نه حقیقي معنی هم دقه ده لیکن زمونږ په عرف او په رواج کې دا خبره خلک څه کې استعمالی صرف میوه کې نو بنا د ایمانو په چا ده په عرف باندې ده دغه رنګ سړی قسم وکي زه به غوښه نه خورم څه به نه خورم او د مئی غوښه وخوړه نه حانس کېږي ولی زه به غوښه نه خورم د دې دوه معنی یو معنی حقیقي او یو معنی عرفي معنی حقیقي کې دا خبره چې دا د مئی غوښې ته شامله ده ولی دا د چا دا بندوي که نه غوښې ته شامله ده قرآن کریم د مئی غوښې ته غوښه ویلې ده وتستخرجون منه څنګه دی تاکلون منه لحما طریا نو حقیقت کې خود مئی ته شامله ده خو زمونږ او ستاسو عرف کې او په رواج کې څوک چې چاته وایي غوښه راوړه نو دی به مئی راوړي نه نو په عرف کې غوښه مئی ته نه وایي نو نه حانس کېږي ذهن کې مو خبره کېږي یا مې تاسو ته ویل او سړی قسم وکړي زه بستره باندې بساط باندې نه وده کېږم او دی په ځمکه ویده شه نه دی حانس حالانکه قرآن کریم ځمکې ته بساط ویلی دی والله جعل لکم الارض بساطا خو عرف او رواج کې دې ته خو بستره نه وایي دې ته خو فرش نه وایي نو بنا د قسمونو په چا ده عرف او په رواج عرف او رواج کې څوک د مړو سره خبرې نه کوي نو لا اکلم فلانا فلانی سره به خبرې نه کوم نو عرف او رواج کې دا ده
چې مړو سره خبرې نه کوي مراد ترې نه ژوندی دی نو چې د مرګ نه پسې خبرې وکړې نو دا مړی نه اوري عرفن او اوري شرعن او د قسمونو تعلق چا سره د عرف سره درم نمبر وی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ د مړو د اورېدلو قایله نه ده هغې ته چا ووي چې عبدالله ابن عمر صاحب وایي چې مړی اوري ځکه رسول الله مبارک د بدر په غزا کې چې کافران پاکوي کې واچول نو بیا ورسره خبرې شروع کړې عمر صاحب ورته وفرمایل ته داسې جسدونو سره خبرې کوې چې په هغې کې روحونه نشته رسول الله مبارک ورته وفرمایل و عمره دوی چې څنګه اورول کوي زما د خبرو داسې ته نشې کولی نو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے عبداللہ ابن عمر صاحب د دین غافل دے اللہ ندی ویلی انک لا تسمع الموتا نو مړی نه اوري نو د عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلک سره سکے منګ وایو چې عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ د خپل مسلک نه رجوع کړی دا او رجوع ثابت ده ترمذی شریف کی بدر تراش اول جلد صفحه د یوصل او 25 د عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ورور مبارک عبدالرحمن ابن ابی بکر دا په یو ځای کې وفات شه حبشه ورته وایي یا حبشي هغې کې وفات شه خلکو راوړه مکې مکرمې ته هلته دیره د خان صحابه پکې دفن دي جنت معلا ورته وایي هلته دفن کله چې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها راغله نو د ورور قبر تراغله د عبدالرحمن ابن ابی بکر قبر تراغله او ورته ودرېدله ډېرې خبرې ورته وکړې یوه خبره دا وه ورته وایي فوالله لو حضرتک ای وروره که زه ستا د وفات په وخت کې تا ته زه حاضره شوې ومه نو ما به ته نه وې دفن کړی مګر هغه ځای کې چې کوم ځای کې مړ وي ما به مکې مکرمې ته نه وې راوړی او که ستا د مرګ په وخت کې زه حاضره وی نو اوس د ملاقات ته نه راتلم نو ګوره عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د ورور سره خبرې کوي خطاب ورسره کوي والکه چې نه اوري نو خطاب څه مقصد معلومیږي دا چې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها رجوع کړې ده امام حیثمی رحمه الله په مجمع الزوائد کې دریم جلد او صفحه 65 کې وایي وی رواه الطبرانی د دې حدیث روایت امام طبرانی کړي ورجاله رجال الصحیح او طبرانی کې چې دا حدیث راغله دا غیر راویان چې دي بالکل د بخاری شریف راویان پکې دي د بخاری شریف راویان پکې او هغه مشهور روایت چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې وفات شو نو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای زبد رسول الله مبارک قبر مبارک تراتلم وای ما وی چې دا می خاوند ده کله می چې پلار وفات شو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بیا با خلاص مخراتلم ما وی دا می پلار ده کله چې عمر فاروق
رضی الله تعالی عنہ وفات شو بیا بشراتم نو مخبه می پټاو حیا من عمر د عمر فاروق صاحب نه ماته حیا راتله نو هغه چې په قبر کې دننه پټ پروت دی او هغه پې نه پوهېده دا اورېدل خو څه کې چې عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د لیدلو قایله ده دا لیونی وی حیاء من اهل عمر وی اهل پکې ده والا که څوک چې دیرې ته ځي دا دیرې د مړو د خپلوانو نه څوک حیا کوي دا کوم پروګرام دی اهل کور کې دی او مړی ادیره کې دی ادیره کې ځکه مخ پټومه چې د دې مړو چې کوم کور خپلوان دي په کلي کې د هغوی نه حیا کوم داسې څوک کوي داسې خو څوک نه کوي نو عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها رجوع کړې ده د خپل مسلک نه او د دې دوو روایاتو نه معلومیږي څلورم نمبر دلیل واقعه د عزیر علیه السلام وی عزیر علیه السلام سل کاله مړو فاماته الله 100 عام سل کاله سو مړو سل کاله بعد چې راپورته شو وی لبست یوما او بعد یوم نو ولې د دې خلکو خبرې نه اورېدې د قافلو کشار نه اورېده نو کده اورېدلې وې نو د بیا داسې نه وي چې لبست یوما او بعد یوم منګوایو حافظ ابن کثیر صاحب لیکلی ښه او نور مفسرینو چې عزیر علیه السلام په داسې ځای کې مړو چې د خلکو ورباندې تګ او راتګ نو ولې که د خلکو پې تګ راتګ وی نو خلکو به خخاو که نه به یې خخاو والا که چې مړی پروت دي څوک یې پرېږدي دا سل کاله چې پروتو خو دغه ځای کې څوک ونه که نه پنځم نمبر وی ګوره اصحاب الکاف 309 کاله پراته و مړه او چې راپورته شو وی یو ورځ یا څه د ورځې مو تېره کړې ده نو د خلکو که خبرې اورېدلی او که شعر اورېدلی نو بیا به یې داسې ولې وي موږ وایي وصوفي صاحب ته ولې په خبره نه پوهېږي اصحاب کاف خو ځای چاته معلوم هغه پسې خو بادشاه ګرځېدو چې را پیدا یې کړم هغې ته خو دیوال وو نو چې خلک ورځي نه او خبرې نه کوي او که شعر یې نه کوي نو اورېدل د کوم ځای نه راغله دویمه دا ده چې زموږ عقیده بیا د نیره شوه که نه موږ وایو بعضې مړي په بعضو اوقاتو کې چې مخاطبین وګرځېږي نو اوري نو اصحاب کهفو ته چا خطاب کړی عزیر علیه السلام ته چا خطاب کړی چې نه دی اورېدلی شپږم نمبر وی ستاسو د مسلک امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله یو ځل یو سړی ولیده ادیرې ته ته مړو سره خبرې کولې امام صاحب ورته غوسه شو ورته وی او بیکاره سړیه ته دې مړو سره څنګه خبرې کوې تا د قرآن کریم د آیت نه دی اورېدلی انک لا تسمع الموتى ته مړو ته اورول نشې کولی نو چې د الله پیغمبر یې نشي کولی نو ته څوک یې زر واپس شه نو ستاسو امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله وی مړی نه اوري او دا قصه په فتاوی غریبیه کې ده موږ وایو اول فتاوی غریبیه موږ له راوړه چې وی ګورو دا خو موږ ته نه ده معلوم نو فتاوی غریبیه دا فتاوا شته نه یو که فرزن پیدا دې کړه نو د دې مصنف نه دی معلوم چې څوک دی که مصنف دم پیدا که نو بیا د کتب متداولونه نه دی او مسله دا ده چې فتوا به ورکې د کتب متداولونه
نو د ځان نه دروغ جوړ کړي. څو خبرې شوې.